الله رسول فرمایي یو سړی مالدار و عرب پتی و کرب پتی و ډېر ښه ژوند الله ورکړی ولو بله ورځ الله رب العزت داسې سیسټم سره آوټ کوي چې بیا د ده هغه مالداري د ده دوکانونه د ده مارکیټونه د ده کورونه دا کاروبار ټوله ځینې ولاړی اوس په بازار کې ګرځي پر سر یې پټو راچولی دی چې څوک یې ونه پېژني ګوري په ریړۍ کې یو ارزانه سبزي کوله هغه د ځان لپاره اخلي پخوا به دی ولاړی هغه اعلی سیرلی ده بول دا ټوله راوتله زما د ماښام دپاره نن دی داسې بېبسه سو بېوسه سو دی دکانداري و خبرې ځینې ولاړې ډېر په دې ښار کې ګرځي عزیزانو ډېر ګرځي دا اوس ګرځي په بازار کې چې یو کمزوره ریړۍ د سبزۍ وه چې دا ارزانه وله په جیب کې 100 روپۍ درلودې او کور یې په 1000 روپۍ هم نه چلېدی بس ورغلی دا سبزي یې اخیسته د الله رسول فرمایي دا سړی د زړه د سوي دی ورسه د ده چې کوم مشکل دی هغه مشکل چې دی هغه ځینې لرې کړه یو سړی دی په پورو کې رالی پوره وړی سو اوس په کور کې څه نه لري دیواله سو بل هغه دشمن یې بولي هغه پوره وړی یې بولي هغه رالی د کور دروازه ته ودرېدی چیرې دی حاجي صاحب پلانی هغه راووتی وایي زما روپۍ راکړه دی زه خو روپۍ نه لرم وایي که روپۍ نه لرې زموږ ته پښتانه خو ډېر بد خلک دي ډېر بد خلک دي دا تورې ورسره وایه دا زه چې کوم تور درته وایم داسې ورسره وایه ډېر بد خلک دي یعنې ټول پښتانه نه در ښایم په پښتنو کې 2 کسان جنې باسي په خپله جنې باسي هر ورځ ما ته مه وایست زه یې جنې باسم نو دی ورته وایي ورسه یا د کور والا راوباسه یا لور راوباسه بس نورې خبرې نشته یا زما روپۍ راکړه که روپۍ نه یې یا د لور راوباسه یا د کور والا راوباسه په داسې حال کې ته خبر شولې راسه د دا مسلمان عزت بچاو که 2 روپۍ دې پر باندې دي زما 1 لک روپۍ پر باندې دي دا 1 لک روپۍ ورکه و د هغه کورني ته یې ورکه ورته واخله د خپل عزت بچاو که دا خپل پور ادا که که دې پیدا کړې ښه خبره ده که نو بس ټیک دی ما در بخښلي دي په خدای دې مې قسم یې په الله دې مې قسم یې چې 1000 عمرې وکړې 1000 والله العظیم چې 1000 حج وکړې دومره ثواب نه لري لکه یو مسلمان بچاول د یو مسلمان عزت بچاول اوس نو بیا ملایان په خبر چې اشه مولوي صاحب عمره خو دونه ثواب لري حج دونه ثواب لري او دا تا څنګه خبره وکړله ملایان خو خالي خبرو ته پرېږدي یو ښځې یو ملایان خالي خبرو ته پرېږدي د هغه مولوي صاحب ورته مولوي صاحب خدا مکه دا ټیم پر تار راغلی چا څه د موټرسایکل اخیستی و موټرسایکل در څخه خلاص و پیسې دې نه درلودې قسطونه در پسې پاته و هغه وروره سودخوارو در لرالو کور ته ودرېدې چې مولوي صاحب روپۍ تا روپۍ نه لرم ول که روپۍ نه لرې یا کور والا راوباسه یا د لور راوباسه په داسې حال کې زما خبره در په یاد که څه پکې وایه چې 100 عمرې ډېر ثواب لري 100 حج ډېر ثواب لري آیا که دا ستا 10000 و 40,000 و 50,000 تا ته درکړي چې بیا پر دا ځای د مولوي صاحب فتوا باندې غوږ ونیسي دې بغیره که زما په اخوا بیا دې خبره کول پر هغه غوږ مه نسي صحیح سولو دا الله رسول فرمایي من رد عن عرض اخيه رد الله عن وجه النار يوم القيامه د چا د عزت بچاو کوي د چا د عزت دفاع وکړه یو سړی دی را روان دی وروره غریب دی بېوسه دی لور ورسره ده خور ورسره ده خلک یې تنګوي چیک پوسټ باندې رالی پسې والا یې تنګوي پولیس والا یې تنګوي ناجایزه کوي زه په دې زنانه کې تلاشي کوم زه دا ستا په لور کې مقصد یې بېعزتي ده په داسې حال کې تا تعلق درلود رالې ورته ودرې ولې پسې والا پر دا مخ په چپلاق ووایي دلته دا سړی پر دا مخ په چپلاق ووایه او د دې سړي د عزت بچاو کوي د الله رسول فرمایي ستا چهره به الله د جهنم څخه بچاو کوي اوس نو ورسې په بازار کې که دا رقم د ورځې نه و نو په 2 ورځې والا سړی در باندې پېښ شي یو سړی د په رخشه کې چا راخستی دی وروره ډریور هغه د خدای بیچاره دی کرایه 100 روپۍ چې غوښته او د سره 80 روپۍ دی ډریور ورته ولا کې دې پرېږدم غوټه را پرېږدم موبایل را پرېږدم شناختي کارت راکړه کنه 100 روپۍ راکړه او د مسافر دی د بل ځای راغلی دی حیران پریشان دی وادي ورېدله خبره په منډه ور ولاړ څه څه کیسه د ډریور هغه زما 100 روپۍ د جیبه 100 روپۍ راوکړه ژوره کې نه لرې پور یې که ورې که په خدای دې مې قسم ستا به فکر دی چې ولي څه ته ویل کېږي ولي و دغه ته ویل کېږي موږ خو وایو ولي دې ته وایي تهجد نه دی چې قضا شوی په میاشتې کې 3 روزې نشي اشراق نه قضا کوي دا هیڅ کیسه نه ده دا زوم کولی سي تم کولی سي هغه چې 100 روپۍ څوک چاته ورکړي دا زوم نسم کولی دا تم نسي کولی دا نه چې بیا څوک یې هغه اولیاء دي او دا رقم ډېر خلک شته دا رقم ډېر خلک